سلامونه او نیکه هیله ټولو ته. نن د نقرس ناروغي یا د ګاوټ په اړه چې د بندونو یا مفصلونو یو ډول التهابي ناروغي ده خبرې کوو. نقرس پخوا د شتمنو خلکو د ناروغي په نامه هم یادېده، ځکه چې زیاتر په هغه خلکو کې پیښیږي چې غذایي رژیم له هغو خوړو بډای وي چې د یوریک اسید کچه پکې لوړه وي. کله چې د وینې د یوریک اسید سویه پورته وي، دغه حالت ته هایپر یوریسیمیا ویل کیږي. هغه خواړه چې اکثرا د دې لامل کیږي چې د یوریک اسید کچه پورته لاړه شي، هغه عبارت دی له ځینو خوړو لکه ځینې کبان یا ماهیان، شرمپ، د خوسي غوښه، د فیلمرغ غوښه، د غرڅې غوښه، د اعضاو لکه زړه، بډوډو او ځیګر غوښې، همداراز د خنزیر یو رقم غوښه چې په نام د بیکن یادیږي، او الکولي نوشابه یا شراب. دا د شراب الکولي نوشابه او د شراب ټول ډولونه کولی شي چې د یوریک اسید سویه پورته بوزي او د نقرس لامل شي. په انسانانو کې بیلابیل مفصلي التهابي امراض شتون لري، لکه آستیوارترایتس چې بل نوم یې ډیجنرېټیو جوینټ ډیزیز ده، چې دا د مفصلونو د سولیدو له امله د عمر په تېرېدو سره منځته راځي، چې دا ډېر معمول شکل ده. بل روماتویډ ارترایتس چې د مفصلي روماتیزم په نام هم یادیږي، او دا یو آټوایمین ناروغي ده. بل ډول سورایټیک ارترایتس په نامه یادیږي، چې دا د یو جلدي مرض چې په نام د سورایسس یادیږي، هغه سره توأم وي یا یو ځای وي، په ځینو ناروغانو کې منځته راځي. او بل یو ناروغي ده چې په نام د لوپس یادیږي، چې دا هم یو آټوایمین ناروغي ده، یا کوم چې د وجود معافیتي سیستم د خپل ځان په مقابل کې عکس العمل ښیي. دې سره هم کیدای شي چې یو ډول د مفصلونو التهاب منځته راځي چې د لوپس ارترایتس په نامه یادیږي. او زموږ د نننۍ صحبت موضوع ګاوټي ارترایتس یا د نقرس مرض او نور اشکال هم وجود لري. نقرس یا ګاوټ د مفصل یا بندونو یو ډول ناروغي ده چې د مفصلونو د التهاب، سوروالی او درد لامل کیږي. دا ناروغي په ځینو خلکو کې چې د وینې د یوریک اسید کچه په مزمنه او اوږدمهاله توګه لوړه وي، د یوریک اسید د کرسټلونو د ترسب له امله منځته راځي، چې د نقرس په نوم یادیږي. کله چې د وینې د یوریک اسید سویه یا کچه لوړه وي، دغه حالت ته هایپر یوریسیمیا وایي. هایپر په معنا د لوړ، یوریک اسید ته اشاره ده، او ایمیا د وینې، یعنی د وینې د یوریک اسید لوړه کچه. کله چې د یوریک اسید کرسټلونه بدن کې تشکیل سي او ترسب وکړي، دا کولی شي چې د ځینو عوارضو لامل شي، لکه درد، سوزش او التهاب. ټول هغه خلک چې د وینې د یوریک اسید سویه لوړه وي، ضروري نه چې نقرس باندې اخته شي. له هر 3 نفرو چې د یوریک اسید سویه لوړه وي، صرف یو نفر کولی شي چې په نقرس اخته شي. یعنی په 60% خلکو کې چې هایپر یوریسیمیا لري یا د یوریک اسید سویه لوړه، هیڅ اعراض او علائم د ګاوټ یا نقرس نه لیدل کیږي. دا چې ولې داسې یو حالت ده چې ځینو کې دا تکلیف منځته راځي، ځینو کې نه راځي، د دې دلیل تر نن ورځې پورې روښانه شوی نه ده. په ځینو خلکو کې د یوریک اسید کرسټلونه په ادرار کې رامنځته کیدای شي، کوم چې کولی شي د بډوډو د تیږو رامنځته کېدو او د بډوډو د نورو ستونزو لامل شي. یو حالت چې له نقرسه باید تشخیص شي، یعنی تفریقي تشخیص شي، هغه په نام د CPPD یا کلسیم پایروفاسفیټ ډیپوزیشن ناروغي باندې یادیږي، چې دا پخوا د سوډو ګاوټ یا کاذب ګاوټ په نامه هم یادېده. ډېر نږدې اعراض او علائم ګاوټ یا نقرس ته لري، او تداوی هم عمر زیات تفاوت نه لري، مګر په نقرس کې د یوریک اسید کرسټلونه ترسب کوي، په CPPD کې د کلسیم پایروفاسفیټ کرسټلونه په بندونو کې ترسب کوي. د ګاوټ یا نقرس لپاره د خطر عوامل یا ریسک فاکټورونه
کوم دي؟ نقرس یا ګاوټ په عمومي توګه په لویانو کې لیدل کېدای شي او په ماشومانو کې ډېر لږ لیدل کېږي. نقرس په نارینه‌و کې له 30 کلنۍ تر 45 کلنۍ پورې زیات واقع کېږي او په ښځو کې د 55 کلنۍ څخه وروسته لیدل کېږي. له 45 کلنۍ څخه وروسته د جنسیت په پام کې نیولو پرته نقرس په دواړو جنسونو کې ډیر عام ده. داسې اټکل کېږي چې د امریکای په متحده ایالاتو کې نقرس شاوخوا 4 خلک اغیزمن کوي یا اخته کوي. ریسک فاکتورونه ډیر طبي شرایط او د ژوند سټایل یا لایف سټایل شتون لري. دا عوامل د نقرس او یا ګاوټ د پیښېدو امکانات ډیروي، لکه چاغي مثلا، د وینې لوړ فشار، د بډوډو یا پښتورګو مزمن او اوږدمهاله ناروغي، د ډیرو خوړو خوړل، د اوږد وخت لپاره د غذا له خوړلو او د اوبو له څښلو څخه ډډه کول، د الکوهولو څښل په ځانګړې توګه بیر، ویسکي، جن، واډکا، رم، ټول الکولي نوشابې یا شراب یو عمده ریسک فاکتور ده یا عمده خطر ده د نقرس د منځته کېدو لپاره. همداراز د ځینو مایعاتو یا مشروباتو څښل چې د های فرکتوز کورن سیرپ یا د لوړ فرکتوز د جوارو شربت پکې شتون ولري یا پکې کارول شوی، لکه نان ډایټ سودا یا دغه پیپسي یا کوک چې نان ډایټ وي، دې کې ځکه زیات د های فرکتوز کورن سیرپ استفاده کوي، دا هم ریسک د نقرس پورته بیایي. همداراز د ځینو درملو اخیستل چې د وینې د یوریک اسید کچه پورته بیایي، لکه مدررات یا ډیورټکس چې اکثرا د وینې د لوړ فشار د درملنې لپاره استفاده ځینې کیږي او یا بعض نورو حالاتو کې ځینې استفاده کیږي. دا هم کولی شي چې د نقرس د پیښېدو خطر زیات کړي. ډېری پورتني حالات چې ذکر شوه په هغه خلکو کې چې د نقرس ناروغي سابقه لري، د نقرس د پیښو د تکرر کچه پورته بیایي او همداراز هغه خلک چې جراحي عملیاتونه ورشکه اجرا کیږي یا ټپي کیږي، همداراز هغه خلک چې د بدن اوبه کمیږي یا ډیهایدریشن سره مخ وي، دوی کې هم د نقرس د پیښو کچه پورته ځي. اوس به ووایو چې نقرس یا ګاوټ څه اعراض او علایم لري. د نقرس یا ګاوټ حاد او شدید حملې چې د ګاوټ فلیرز په نامه هم یادېږي، دغه مفصلي ډېر سخت دردونه دي چې معمولا د بندونو د سوروالي، التهاب یا پړسوب او د شدید درد لامل کېږي چې د عادي تماسونو حتی د جامو سره د تماس سره هم دا ډېر درد لرونکي. که څه هم د نقرس اکثر حاد حملې په یو مفصل یا یو بند کې لیدل کېږي چې معمولا د پښې د غټې ګوتې بند کې چې دا حالت ته په ډاګ روایي لیدل کېږي، مګر په ځینو ناروغانو کې کولی شي چې په عین وخت کې څو مفصلونه هم مصاب کړي. د نقرس یا ګاوټ شدید حاد حملې معمولا د شپې لخوا یا سحر وختي پیښیږي چې ناروغ له خوبه راویښوي، مګر دا کېدای شي چې په هر وخت کې شپه یا ورځ کې هم واقع شي. هغه شدید درد او سوزش چې د نقرس د حاد حملو له امله رامنځته کېږي معمولا په 12 تر 4 ساعتونو کې خپل اوج ته رسیږي او په څو ورځو یا څو اونیو کې حتی له درملنې پرته په بشپړه توګه ورکېږي، مګر د دې میکانیزم چې بدن څرنګه دا حملې غلې کوي یا خاموشوي تر اوسه نه ده پیژندل شوی. د دې لپاره چې په دې باندې لږ ذره ښه وپوهېږو، د مفصل اناټومي په لنډه توګه یو نظر ورته کوو. مفصل یا بند یو پوښ لري چې دننه خوانه د یو غشا په واسطه پوښ شوی چې دې ته د سینوویل پرده یا سینوویل ممبرین وایي. سینوویل غشا یا سینوویل ممبرین له ځان څخه یو مایع افرازوي چې دا په نام د سینوویل فلوید یادېږي، چې دا مایع د مفصل سطح لشمه او ښویېدونکې ساتي څو بندونه په اسانۍ سره حرکت وکړي او له سولیدو څخه مخنیوی وشي. د نقرس یا ګاوټ وصفي او ځانګړی درد او سوزش هغه وخت پیل کېږي کله چې د وینې سپین حجرات
چې د معافیتي سیستم حجرې دي په حقیقت کې او همداراز ځینې نورې حجرې چې په سینوویل ممبرین یا غشا کې شتون لري هڅه وکړي چې د یوریک اسید کرسټلونه چې په سینوویل فلوید یا سینوویل مایع کې شتون لري دا محاصره کې ټوټه ټوټه یې کړي او هضم کړي دا خبر هغه مفکورې ته ګرځي چې د انسان معافیتي سیستم وجود کې ټول شانه ته سلف او نان سلف په سترګه ګوري سلف هغه حجرات یا د وجود هغه اجزا دي چې معافیتي سیستم له ابتدا نه ورسره مخامخ شوی ورسره معرفي شوی او دا په حیث د سلف یا خپل ځان پیژني او همدارس هر چی چې سلف نی هغه نان سلف ته دغه مقابل کې عکس العمل کوي کدا ویروسي کدا مثلا باکتریایی یا هر خارجي جسمي وجود دغه مقابل کې عکس العمل کوي چې کرسټلونو مقابل کې هم داسې عکس العمل کوي دا سپینې حجرې یوریک اسید کرسټلونه اجنبي یا بیگانه یا نان سلف ګڼي او د هغو مقابل کې عکس العمل یا غبرګون کوي او کیمیاوي مواد له ځان څخه آزادوي چې نقص سره تړلې اعراض لکه درد، پړسوب، سوزش او سوروال لامل کیږي او د نقرس یا ګاوت د حملې په تولید کولو کې رول لوبوي. د نقرس ناروغي درې عمده مرحلې لري چې یو په نام د ګاوت فلیر یا د ګاوت حاد حملات دي، بل انټرکریټیکل ګاوت یا هغه حالت چې د ګاوت د حملاتو په منځ کې واقع کیږي یعنی کوم اعراض لایم نه لري، او دریمه په نام د توفیشس ګاوت چې دی کې یو نوع د کرسټلونه تجمع کوي او یو کتله یا ماس جوړي چې دا په نام د توفا یادیږي. د نقرس یا ګاوت حاده حمله چې دا په نام د ګاوت فلیر یادیږي دا یو شدید حمله ده چې معمولا یا مفصل یا یو بند اکثرا د پښې د غټې ګوتې مفصل اخته کوي چې دغه په نام د پوداګرا یادیږي او دا ټیپیک ده یا وصفي د نقرس ناروغۍ لپاره ده. همداراز کولی شي د زنګون مفصل یا بند مصاب کړي چې د وخت په تیریدو سره دا کولی شي څو مفصلونه په عین وخت کې هم مصاب کړي چې کېدای شي دا ځان سره تبه هم ولري. ځینې خلک چې د ګوتو د بندونو آستراترایټس یا ډیجنټر جوینټ ډیزیز چې ډېر معمول مفصلي تکلیف ده چې دا د مفصلو د سولیدو له امله د عمر په تېرېدو سره منځته راځي. دې خلک کېدای شي چې د پښې د غټې ګوتې په ځای یا د زنګانه د مفصل په ځای دا کولی شي د ګوتو په مفصلونو کې د نقرس لومړۍ حمله تجربه کړي. انټرکریټیکل ګاوت یا د بریدونو ترمن مرحله وخت چې د نقرس اوله حمله یا برید واقع شي هغه اکیوت ګاوت بیا معمولا 2 کلونو په اوږدو کې دغه انټرکریټیکل ګاوت پیښیږي او نور بریدونه وروسته له هغې نه پیل کیږي. که چیرې د ګاوت یا نقرس درملنه د 2 کلونو لپاره ونه شي د ګاوت د بریدونو یا حملو ترمنځ فاصله یا واټن لنډیږي او د ګاوت حملو یا بریدونو شدت او دوام اوږدیږي، شدت زیاتیږي او دوام اوږدیږي کوم چې کولی شي ډیری مفصلونه اغیزمن کړي. او دریم رقم ګاوت چې په نام د توفیشس ګاوت یادیږي هغه خلک چې د ګاوت یا نقرس متکررې حملې یا بریدونه لري او یا د اوږدې مودې او کلونو لپاره د وینې د یوریک اسید سویه لوړه وي دې اشخاصو کې توفیشس ګاوت یا توفیشس نقرس تاسوس کولی شي. دلته به ذکر وکړو چې توفای څه شی ده. توفای د یوریک اسید د کرسټلونو تراکم په لوړه کچه د یوې کتلې په شکل ده چې دې ته توفای وایي. دا په مثلا د اورنج په بندونو کې نورو بندونو کې سړی کولی شي حتی په سترګو وویني. په توفیشس نقرس اخته خلکو کې توفای چې د یوریک اسید د کرسټلونو تراکم دی دا کېدای شي په بندونو کې، په بورسه کې، په هډوکو کې، په غضروف یا کارټیلاژ کې او همدارنګه د پوټکي لاندې چې په نام د سب کیوټینیس توفای یادیږي په دې برخو کې دا کېدای شي چې منځته راسي. بورسه څه شی ده؟ بورسه له مایع نه ډک کڅوړه ده چې د وتر د سولیدو د مخنیوي لپاره د وتر لاندې په بعض مفصلونو کې شتون لري. توفای کولی شي چې د هډوکو د سولیدو
او خرابوالي او په پایله کې د مفصلي تخریباتو او سوی اشکال لامل شي چې دا حالت په نام د ګاوټي ارثروپاټي هم یادېږي. دا فزیکي تغییرات او زیانونه نه یوازې د مفصلونو د ښایست یا ښکلا کې ستونزې رامنځته کوي، بلکې د مفصلي حرکتونو د محدودیت او معیوبیت لامل هم کیږي. ټوفای معمولا حساس او دردناک نه دي، مګر کولی شي چې التهابي شي او په هغه صورت چې التهابي شي د نقرس د حاد حملې په شان اعراض رامنځته کولی شي. د ټوفیشس ګاوټ یا نقرس واقعات په پخوا وختونو کې ډیر عام و، مګر د نقرس لپاره د بیلابیلو درملو په کشف او جوړېدو او د نقرس د معاصرو درملونو له امله د دې ډول نقرس وقایع نسبتا کم شي، ولی بیا هم لاندې خلک کولی شي په دې ډول نقرس اخته شي. هغه خلک چې د دوی په وینه کې د یوریک اسید کچه خورا لوړه وي، کوم خلک چې د بډوډو مزمنه ناروغي لري، همدارنګه هغه خلک چې مدرره دواګانې یا ډیورټکس په لوړه کچه اخلي، همدارنګه هغه خلک چې د اعضاو پیوند ورشکه اجرا شوی وي او دوی ځانګړي درمل اخلي چې دا کیدای شي دا د یوریک اسید سویه لوړه بوزي. هغه خلک چې د نقرس یا ګاوټ ضد درمل نشي اخیستی، د مثال په توګه د درمل مقابل کې دوایي حساسیت لري، او لکه چې وویل هغه خلک چې د بډوډو مزمنې ناروغۍ یا د بډوډو عدم کفایه لري، همداراز هغه مېرمنې چې میاشتنی عادت یا حیض ورشکه قطع سوی یعنی انقطاع د تمس ولري، په ځانګړې توګه که دوی ډیورټیک یا مدرره دواګانې هم واخلي او یا د بډوډو مزمنه ناروغي ولري، بیا دوی خلکو کې هم دا ریسک پورته دی. د بډوډو اړوند اختلاطات یا kidney related complications په نارمل حالت کې بډوډي یوریک اسید له بدن څخه فلتر کوي او د ادرار لري له بدن بهر کوي. د نقرس ناروغانو کې په ځانګړې توګه هغه ناروغانو کې چې د نقرس متکرر حاد حملې لري او هغه درمل اخلي چې د یوریک اسید ادرار له وجود څخه ډیروي، دا د بولي سیستم د یوریک اسید ډوله تیږو د تشکل خطر زیاتوي. د بډوډو د تیږې تر ټولو عام عرض د تشي درد یا فلنک پین دی. د یوریک اسید کرستلونو څخه جوړ شوي د بډوډو تیږې په 15% نقرس ناروغانو کې لیدل کیږي، په داسې حال کې چې د دې په پرتله هغه ناروغانو کې چې نقرس نه لري تقریبا 8% ناروغانو کې لیدل کیږي. کله کله د یوریک اسید تیږې د کلسیم کرستلونو هم لري. د نقرس تشخیص یا ډایګنوزس ډېرې ناروغۍ شتون لري چې کولی شي د مفصلونو یا بندونو د درد لامل شي، لکه چې اول کې مې ذکر وکړ osteoarthritis یا degenerative joint disease, rheumatoid arthritis, lupus arthritis, psoriatic arthritis. د نقرس یا ګاوټ د ناروغي اشتباه په هغه خلکو کې ډېر زی چې شدید مفصلي دردونه پکې لیدل کیږي چې د حاد حملې څخه وروسته دا له منځه ځي، مګر د دې ناروغانو د یوریک اسید کچه په دوامداره توګه لوړه پاتې کیږي. دا ډیره مهمه ده چې مخکې له دې چې درملنه د نقرس لپاره پیل شي، د نقرس تشخیص تایید یا کنفرم شي، ترڅو په غلط ډول د درملو له اخیستو څخه چې ممکن اوږدمهاله کې خطر ولري له دې نه مخنیوی وشي. غوره او خورا معتبر تشخیص دا ده چې له معوفه یا التهابي مفصل څخه د ستنې په واسطه د سینوویل فلوید یا سینوویل مایع واخیستل شي او دا مایع د ځانګړي مایکروسکوپ لاندې معاینه شي، او کله چې د یوریک اسید کرستلونه پکې ولیدل شي دا تشخیص وضع کیږي. دا عملیه باید په ډېر احتیاط سره وکارول شي چې اول خو دا چې په ډېر معقم شکل څو مفصل ته د میکروبو څو ډاکټر مفصل ته د میکروبو د داخلېدو لامل نشي، او کله چې دا مواد واخلي دا بیا لابراتوار ته لیږي، لابراتوار هغه د خاص مایکروسکوپ لاندې ګوري، او که د یوریک اسید کرستلونه پکې ولیدل شي طبعا دا تشخیص وضع کیږي. همدارس که د پوست لاندې یا سبکیوټینیس
توفای هم په ناروغانو کې موجود وي لاغه نه هم په دې شکل سره نمونه اخلي او د آزمایل کېدای شي که د مایکروسکوپیک آزموینې امکانات شتون ونه لري نو ډاکټر کولی شي د ناروغ د نښانو یا اعراضو او شکایتونو په نظر کې نیولو سره او د وینې د معاینو په اساس تشخیص وضع کړي. د دې لپاره شاخصونه اول شدید او آنی مفصلی درد په ځانګړې توګه که د پښې د غټې ګوتې په مفصل کې منځته راسي چې دا ته پوډاګرا وایي دا ټیپیک د کوټ یا نقرس لپاره ده. همداسې کولی شي چې نورو مفصلونو کې لکه د زنګانه مفصل کې او یا نورو مفصلونو کې منځته راسي. او د درد او التهاب اعراض د حادو حملو په منځ کې له منځه ځي او د وینې د یوریک اسید سویه وروسته له حاد حملې لوړه پاتې کیږي. معمولا د حاد حملې په وخت کې ضرور نه ده چې د وینې د یوریک اسید سویه معاینه شي ځکه چې کیدای شي ځینو حالاتو کې د وینې د یوریک اسید سویه نارمله وي په حاد حمله کې. د نقرس درملنه یا ټریټمنټ یو ډېر مهمه خبر ده چې نقرس له میکروبي ارترایتس یا انفیکشس ارترایتس څخه د تشخیص تفریقی سي ځکه که دا انتانی ارترایتس یا التهاب د مفصلي وي دا ډېر کم وخت کولی سي چې مفصل تخریب کړي. د دې لخاطر دا ډېر مهم ده چې انفیکشس ارترایتس په هر حالت کې رد شي مخکې له چې نور تداویګانې شروع سي. د نقرس درملنه یا ټریټمنټ د نقرس د حادو بریدونو د درملنې اصلي هدف په چټک او خوندي ډول د درد او التهاب کمول او د نقرس څخه د معیوبیتونو د منځته راتللو څخه مخنیوی ده. دا ډول درملنه لنډمهاله او د نقرس د حادو حملو د اعراضو د له منځه تللو تر پایه پورې دوام لري. د نقرس حاد برید درملنه کې د درملو د نوې انتخاب په متعدد عواملو یا فاکتورونو پورې اړه لري. آیا مریض کې د خونریزي ریسک خطر شته؟ آیا مریض د بډوډو ناروغي لري؟ آیا مریض د هضمي جهاز د زخمونو یا پپټیک السر ډیزیز سابقه لري یعنی د معدې یا اثنا عشر د زخم سابقه لري که نه. د نقرس حاد برید حمله کې غوره انتخابي درملنه د التهابي ضد درملو کارول دي. هر څومره چې درمل زر پیل شي په همغه اندازه موثریت ډیر وي. هغه خلک چې د نقرس ناروغي سابقه لري معالج ډاکټر کولی شي چې د حاد حملې درمل ناروغ ته مخکې له مخکې چمتو کړي چې د نقرس د حاد برید په صورت کې د وخت د ضایع کېدو څخه پرته درمل وکاروي څو د درد ناروغي او د حملې د دوام موده کمه شي. کوم درملونه چې استفاده ځینې کې یو نان سټرایډل انټي انفلاماتوري ډرګ یا غیر استروئیدي التهابي ضد درمل دي چې دا التهاب او درد کموي لکه ایبوپروفن چې تجارتي نوم یې اډویل یا بل نوم یې موټرن ده. همداراز نپراکسن چې نور نومونه په نام د الیف یا نپرسن یا اناپراکسیا دیږي. اندوميثاسن چې تجارتي نوم یې اندوسن ده. همداراز سلکاکسب چې تجارتي نوم یې سلبراکس ده. دا درمل معمولا هغه خلکو ته کې تجویز کیږي چې عمر له 15 کلونو کم وي او د بډوډو ناروغي ونه لري، د ځګر ناروغي ونه لري، د خونریزي پرابلمونه ونه لري او د وینې د علاقې یا د غوټه کېدو ضد درمل لکه وارفرین یا کومودین دا درمل ناخلي. همداراز دوی د معدې یا د اثنا عشر د قرحاتو یا زخمونو سابقه ونه لري. د نان سټرایډل انټي انفلاماتوري یا غیر استروئیدي التهابي ضد درملو یو شمیر درمل نسخې څخه پرته بازار کې موجود دي. ناروغ کولی شي دا نسخې څخه پرته لاسته راوړي او ځینې د ډاکټر نسخې ته اړتیا لري لکه اندوميثاسن. د دې درملو تاثیر هغه وخت خورا ډېر دی کله چې د اعراضو له شروع سره ژر تر ژره پیل سي او له عادي دوزونو څخه په لوړ دوز وکارول شي، ځکه چې د دې درملو لوړ دوز نه یوازې د درد ضد یا انالجزیک تاثیر لري بلکې التهابي ضد تاثیر هم لري. دا درمل یو تر 2 ورځې وروسته چې د حاد حملې اعراض له منځه لاړ سي درول کیږي. ګرڅه اسپرین
یا اسپرین هم نان سترویدال انټي انفلاماتوري ډرګ ده، د دې کورنۍ له درملو څخه ده، مګر د نقرس په درملنه کې نه توصیه کیږي، ځکه چې نظر په دوز او اندازې کولی شي چې د یوریک اسید د وینې د یوریک اسید کچې ته تغییر ورکړي. بل درمل چې د نقرس په درملنه کې استفاده ځینې کیږي په نام د کولشیسین یادیږي. کولشیسین د نسخې درمل دی چې د خولې له لارې اخیستل کیږي او د نقرس د حادو بریدونو یا حملو درملنه کې کارول کیږي. کولشیسین د هضمي جهاز د زخمونو د پیښېدو خطر لوړ نه بیایي او د وینې په رقیق کوونکو درملو یا بلډ تنر باندې هم تاثیر نه کوي. همداراز په مناسبو ډوزونو یا اندازه د بډوډو په وظایفو باندې هم منفي اغیزه نه لري. کولشیسین په لوړ ډوزونو یا په لوړه اندازه کولی شي جانبي عوارض منځته راوړي لکه اسهال، زړه بدوالی، کانګې او د نس درد. د کولشیسین ټیټ دوزونه نه یوازې د لوړ دوزونو په اندازه مؤثر دي، بلکې د هضمي جهاز د جانبي عوارضو لکه دلبدي، استفراغ او د نس درد د عوارض د پیښېدو کچه هم ټیټوي. که کولشیسین د نقرس د حملې په لومړنیو 4 ساعتو کې ناروغ ته ورکړل شي، مؤثریت او اغیزمنتوب یې اعظمي وي. بل ګروپ درمل چې استفاده کیږي دا په نام د ګلوکوکورټیکوئید چې دا سټیرویدونه دي چې د ګلوکوکورټیکوئید په نامه هم یادیږي او د نقرس په درملونو کې کارول کیږي. دا د فمی دواګانې دي چې د خولې له لارې خوړل کیږي، کله هم په زرقي شکل سره یا د پیچکاري له لارې ورکول کیږي چې دا کولی شي کله کله انټرا ارټیکولر یعنی د مفصل یا بند داخل ته مستقیما زرق شي. په ځانګړو شرایطو کې دا سټیروید کولی شي چې د عضلې له لارې ورکړل شي یعنی انټراماسکولر او همداراز انټراوینس یا د ورید له لارې ورکړل شي. د دې ګروپ معمول دواګانې چې د نقرس په حادو حملو کې کارول کیږي یو پریډنیزون ده، بل پریډنیزولون ده او بل میتیل پریډنیزولون ده. فمی ګلوکوکورټیکوئید یا د خولې له لارې سټیروید هغه خلکو کې چې د بډوډو آفات لري او یا د خونریزي خطر ورڅخه وي کارول کیږي او یا هغه کسانو کې چې په عین وخت کې څو مفصلونه په نقرس اخته شوي وي او یا هم هغه ناروغانو کې چې کولشیسین نشي اخیستی کارول کیږي. کوم ناروغان د سټیروید د اخیستلو لپاره ښه کاندیدان نه دي؟ هغه خلک چې د شکر ناروغي په ښه ډول سره نه کنټرول شوي، یعنی ځکه چې سټیروید د وینې د شکر کچه لا هم لوړه بیایي. هغه ناروغان چې میکروب ورڅخه موجود یعنی په میکروبي حالاتو کې دا مزاد استطباب ده، او یا ټول هغه کسان چې په هر دلیل سټیروید نشي تحمل کولای. هغه کسانو کې چې د نقرس متکرر حملات لري او سټیروید درمل ورڅخه زر قطع شي، هغو کې د اوت یا د ناروغي بیرته راتګ خطر زیاتیږي چې دې ته ریباوند فلیر هم ویل کیږي. دې ناروغانو کې باید د سټیروید دوز په تدریجي ډول سره په 1400 تر 21 ورځو کې کم سي چې دا په نام د ټایټریټ ډاون دوز یادیږي څو د ریباوند فلیر نه مخنیوي وشي. اوس به لږ د نقرس د وقایوي تداوي یا پریونټیو ټریټمنټ په اړه وغږیږو. د نقرس د وقایوي درملنې یا پروفیلاکسس موخه یا هدف د نقرس یا ګوت د حادو بریدونو مخنیوی دی. کولشیسین یو له هغه درمل ده چې د وقایوي درملنې لپاره کارول کیږي. کولشیسین په کم دوز اخیستل کیږي ترڅو د نقرس د ناروغۍ د مخنیوي او وقایې ترڅنګ د هضمي اختلالاتو څخه هم مخنیوی وشي. کولشیسین د نقرس د مکررو حادو حملو مخنیوي کې مؤثر دی، په ځانګړې توګه کله چې د وینې د یوریک اسید د کمونکو درملو سره یو ځای اخیستل کیږي. د کولشیسین کارونه په یوازې ډول د اوږدې مودې لپاره نه تجویز کیږي، مګر کولی شي چې د یو پله په توګه هغه کسانو کې چې حاده درملنه په اوږدمهاله درملنه تبدیل کیږي له کولشیسین څخه مرسته واخیستل شي. همداراز په وقایوي ډول د نان سترویدال انټي انفلاماتوري یا د انسد یا غیر استرویدي التهاب ضد درملو کارول د کولشیسین په څیر ګرځه اغیزمن نه دي، خو هغه خلکو کې چې د ډیجنریټیو جوینټ ډیزیز یا آستیوارثرایټس
یا د مفصلي درد چې د عمر په تیریدو د بندونو یا مفصلونو د سولیدو له امله منځ راځي، دا د دواړو هدفونو لپاره کیدای شي استعمال شي، چې هم د osteoarthritis د تداوی لپاره، هم د نقرس یا د ګاوټ د مخنیوي لپاره. اوس به د لانګ ټرم یوریک لورینګ تراپي په اړه وغږیږو، یعنی د یوریک اسید د ټیټ ساتلو اوږدمهاله درملنه. څنګه وکولای شي د وینې د یوریک اسید کچه کته وساتو؟ په اوږدمهال کې درمل او د ژوند لاره یا لایف سټایل کې بدلونونه کولای شي چې د وینې د یوریک اسید کچه راټیټه کړي. دا کار د یوریک اسید کریستالونو د له منځه تلو لامل کیږي او یا د کریستالونو له ذخیره کېدو څخه مخنیوی کوي، چې په دې ډول د مفصلونو د تخریب او معیوبیت او د بډوډو د تیږو د رامنځته کېدو نه او د بډوډو د تخریب څخه مخنیوی کیږي. کوم ناروغان چې داسې ریسک فاکتورونه یا خطر عامل ولري باید وهڅول شي چې د وینې د یوریک اسید ټیټونکو درملو څخه په دوامداره توګه کار واخلي. د دې درملو هدف دا ده چې د وینې د یوریک اسید کچه له یو ځانګړي عدد نه ټیټه وساتي. اکثرا د نقرس ناروغانو کې د یوریک اسید کچه له 6 ملي ګرام په 100 ډي سي لیټره کې کته ساتل کیږي. او کوم خلک چې توفیسس ګاوټ لري، یوریک اسید سویه له 15 ملي ګرام په 100 ډي سي لیټره کې باید کته وساتل شي. مګر د وینې د یوریک اسید د سویې کته ساتل د هر ناروغ لپاره اړین نه ده، په استثنا د هغه کسانو چې د نقرس متکرر حاد حمله وشکل لیدل کیږي او یا توفیسس ګاوټ ولري، او همدارس هغه خلکو کې چې مفصلي تخریبات پکې شتون ولري. د وینې د یوریک اسید د کچې د ټیټ ساتلو لپاره 3 لارې شتون لري. یو د بډوډو د لارې د بدن څخه د یوریک اسید د وتلو یا اترا کولو زیاتول، بل په وجود کې د یوریک اسید د تولید کمول، او دریم هم د یوریک اسید تخریبول او له منځه وړل. د یوریک اسید د کمولو درملنه وروسته له هغه پیل کیږي چې د نقرس حاد حمله ختم شوی وي. په دې توګه هغه ناروغان چې په منظم ډول خپل درمل اخلي، هغه کې د حملو پیښې لکېږي یا په بشپړ ډول توقف کوي. د درملنې توقف یا بندیدل معمولاً د وینې د یوریک اسید د کچې د لوړېدو او د نقرس د حاد حملې لامل کېدای شي. کوم درمل چې د وینې د یوریک اسید د کچې د ټیټولو لپاره کارول کېږي، هغه یوې الوپیرونول ده چې دا په نام د الوپرم یا زایلوپرم هم یادېږي. بله دوا یې فیباکسوسټات په نام یادېږي چې تجارتي نوم یې یولورک او یا اډینیورک ده. د دې درملو د تاثیر میکانیزم د یوریک اسید د جوړولو او تولیدولو څخه مخنیوی ده. د الوپیرونول جانبي اعراض چې په لږ شمېر ناروغانو کې لیدل کېږي، یو ځانګړی رش یا بخار ده، او یا هم د وینې د سپینه کرویاتو یا وایټ بلډ سل او یا د پلیټلیټ یا د دمویه صفحاتو د شمیرې راټیټېدل دي. همداراز ځینې ناروغانو کې کېدای شي چې اسهال یا نسناسته منځته راسي، او یا تبه هم په دو ناروغانو کې کولی شي یو د جانبي اعراضو د درملو څخه وي. د الوپیرونول دوز په ناروغانو کې د بډوډو د وظیفې په نظر کې نیولو سره کېدای شي تنقیص ورکړل شي، او د اړتیا په صورت کې په تدریجي ډول سره دا دوز کېدای شي چې پورته بوزي. مګر د فیباکسوسټات یا یولورک د درملو لپاره د دې کار ته اړتیا نشته. د ځګر او د بډوډو د وظیفوي فعالیت ټسټونه یا ازموینې په دې ناروغانو کې باید په منظم ډول سره اجرا شي. یولورک یا فیباکسوسټات په هغه ناروغانو کې چې د زړه او رګونو یا د کارډیوواسکولر ناروغي سابقه لري، او یا د زړه حملې د ناروغي سابقه لري، او یا د مغزي سکتې ناروغي سابقه لري، باید دا درمل پکې په ډیر احتیاط سره وکارول شي. بل درمل په نام د پروبینسید چې دا یو یوریکوز یوریک دوا ده. یوریکوز یوریک هغه دواګانو ته وایي چې د یوریک اسید اترا د بډوډو له لارې زیاتوي، او په دې طریق د وینې د یوریک اسید سویه راکته کوي. نور درمل هم شتون لري چې دا په نام د زورامپک یو دوا ده، بل په نام د دروزالو او کرستکسا. ځینې نور درمل هم شتون لري چې د
وینې د یوریک اسید کچه راټیټوي، ګرځه دا مشخص د نقرس یا د ګاوټ د تداوی لپاره نه استعمالي کېږي، مګر نورو حالاتو کې استعمالېږي چې دا کولی شي چې د یوریک اسید سویه یا کچه ټیټه راولي، لکه لوسارټن چې دا یو د وینې د فشار راټیټونکي درمل دي چې یو فامیل پورې تعلق لري په نام د ARB angioreceptor blocker. بل دوا چې د فینوفایبریټ په نامه یادېږي، دا اصلا د لوړ ټرایګلیسراید د سویې راټیټولو لپاره استعمالېږي. یو بل دوا چې د کولېسترول د راټیټولو لپاره کارول کېږي هغه په نام د لیپټور یا ایټرووستاتین ده، چې دا هم کولی شي چې د وینې د یوریک اسید کچه ټیټه راولي. د وینې د یوریک اسید کچه راټیټول میاشتې په بر کې نیسي. د یوریک اسید د کچې ډېر ژر او اني راټیټول کېدای شي چې د نقرس د حادو حملاتو لامل شي. هغه ناروغانو کې چې یوریک درمل اخلي، یعنې هغه درمل چې یوریک اسید له وینې څخه یا له بدن څخه باسي، دا درمل ورش کارول کېږي. د ناروغانو کې د کافي مایعاتو د اخیستلو او د کافي اوبو څښل توصیه کېږي. غذایي رژیم کې بدلون یا ډایټري ماډیفیکیشن مهم ده، ځکه چې چاغوالی د نقرس لپاره یو ریسک فاکتور ده. په چاغو ناروغانو کې د وزن کمولو سره یو ځای د درملو اخیستل هم توصیه کېږي، ځکه د وزن کمول یا وزن بایلل په یوازې ډول نشي کولی د یوریک اسید کچه په ایډیل سویه راټیټه کړي. د وزن کمول ممکن کولی شي چې د یوریک اسید کچه 15% یا 15% راټیټه کړي. د نقرس ناروغانو لپاره تر اوسه کوم ځانګړی غذایي رژیم توصیه شتون نه لري. تر هغه وخته پورې چې یو ځانګړی غذایي رژیم د نقرس ناروغانو لپاره مشخص شي، توصیه کېږي چې د نقرس ناروغان یو متوازن صحي غذایي رژیم ولري، په کافي اندازه مایعات او اوبه واخلي څو د بدن د اوبو د کموالي یا ډیهایډریشن څخه مخنیوی وشي، او د شرابو یا الکولو د څښلو څخه ډډه وشي، او همداراز د شکري نوشابو څخه چې های فرکټوز کورن سیرپ پکې استعمالېږي د دو له څښلو څخه هم ډډه وشي. هیله ده چې دا معلومات ګټور وي. ستاسو د روغتیا او هوساینې په هیله څښتن مو مل شه.